او کباب درې ډوړه زنده باد خوشاله لري دې کلی او پدې کلو کې داسې خلکې تاو دغه یو دغه یو اغه یو غریب بوزي رازا غزیتا 1500 روپے زر زر روپے براکه او هغه زیتا او دغه زیتا بلان شي او دا پکې دلال دی ير دا پیسې بوم دی خزل وړي دام پیسې ری نبی صلی الله علیه وسلم په زمانہ کې دا کسب قسم دې چې نارانو کافرانو هم دا نه کو دا بیمان منافقانو کو چې نه ادھر کې رہے نه ادھر کې رہے نه خدا هی ملا نه وسالی سنم دا ابو جهل غند غیرتی خلکو یقینو کا غیم دا کار نه کو چې غنی یو وینځه چلولا دا یو وینځه پیسې عجیب کې اچولې دا غیرتی خلکو نه کو دا عبد الله ابن ابی منافق رئیس المنافقین سردار د منافقانو دا هغه بار کې تفسیر قرطبی لیکلی لري چې هغه یو دو وینځه غریبانان غلامان ساتلې وي او پاغي باندې به پیسې ګټلې دا غیرتی کافرون دا کار نه کو او نن پختانو په ډب ډبی باندې خپل لور خپل خور خپل رواندار دا کې نو لرا کله اغه ډی ته بوزا کله دغه ډی ته بوزا کله اغه بازار ته بوزا کله دغه بازار ته بوزا د هسپتال په بانه باندې د ډاکټر په بانه باندې د چکر په بانه باندې د پلار کور په بانه باندې د خاله د کور په بانه باندې په پوجی کار د ننداری په بانه باندې ماسی کار د تپوس په بانه باندې د عذر مبارک په بانه باندې او نه په ټوله داسې روانه ده او مهر البغیه مهر البغی خبیث دا اللہ نبی فرمائی مسلم شریف کی حدیث تے چی دا زناکار پیسے اغسطل پا بدا ملے پیسے اغسطل دا سوچا او اتفاقی حرامی دے امرداری دی تردی پوری چی نبی علیہ السلام تے صحابی وی ما سر اوخ دے وی ردی اوخ سحق دے اوخ ادا اوخ دے ساروے دے نبی علیہ السلام متوی دا خو ساتا وی یو حق دارے چ په ګودر کې بیلواشي په ګودر کې بیلواشي ګودر کې بسنګ چالو هغه زمانہ کې به دو بو په غاړه باندې ساروی اوخیل وشلی د دې لپاره چې غریبانو به جام راوړیو غریبانو به پیاله راوړیو ناګل به په پیاله کې پکې په ورخلو نو وی کور به نه لوشي ګودر کې مطلب سو د غریب پکې خیال وساته ما اوتا کرا د مونږ پر خلکو په کورونو کې غټ غټ غواګانې د ټرکونو مرا د ستنو غواګانې دي او سلوی خو دیر شو دور دور کیلوګان پی کوي خدا را ته وایا چې په چم گاون غریب کار دی چرته په افته کې یو جام یو پیاله ورلیږلی دي په غوی باندې پیسې اغستل یقینو که زموږ دې دین کې دام نشته په اوخ باندې پیسې اغستل په سانډه باندې پیسې اغستلو په چیلی باندې پیسې اغستلو په ګډ باندې پیسې اغستلو یقین وکړه زمونږ په دې دین کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه صحابي ته دا نه ویلي چې ګنې ته څوک دغه مادی راولي دغه ساروی راولي نو د هغې نه په پیسې اله نه وي ورپرېدی به نو بیا راشه چې یو سړی انسانان په دې طریقه باندې استعمالوي او په هغې باندې پیسې د زنا پیسې دې ته دیوس وی دې سړی ته دا سے سڑے دا اللہ پاک گورا اللہ غیرتی بادشاہ دے دا اللہ بے غیرت خلق نرے خواخ بے غیرت سڑے دا اللہ پاک ڈیر بدیشی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ڈیر بدیشی دے تا دیوس ہوئی پارا بے کہ دیوس ستا ہوئی دا دیوس آمونگا پختانو آئیو ویدت دوس ہوئی دوس دا دوس مانا چه دا دیوس اغا سڑی ری چه دا اغا کور تا خلق رازی او اغا خر دوڑای خوری او اغا وی پاو کباب دری دوڑای زنده باد خوش آلا ری خان دی